हर वक्त तंगे न मन के समाज दिल न चिर तंगे चुपारे तेरे में आश्चर्य के प्लान कराने वाला खड़े, आवाज़ क्या होता? जब माँ प्लान पर कुकी निश्चित ही, प्यार आशा। क्या की मोड़ता आवाज़ का? सर, मोड़ता आवाज़ का? पेंसिल जब माँ प्लान सरी, जब माँ मोड़ सरे ना? बस तमीज़ा, मोड़ता आवाज़ का, मैं बस कर रहा आखलम। जब माँ मोड़ पर दूसरा दूसरा खबर न की जाए उक्षा। ना मोड़ से दस मैंने ना तेरा खुशी हुई, सहूर है ना बस तमीज़ा, आवाज़ क्या होता? सर, से तू भी, और ये कर सके, और ये कर सके, लाड़ो रुक्षो आ बची वहाँ बोरे दल चगा लाड़ो हो बची वहाँ तो सू सूझल पुई खड़ी जो मुशरानु सर लग पर मिना और पत मिजबान खबर रखवा तो वो न पुई गई मोरी माँ तो सो गलत खबरों की नजीर नशम बर्दाश्त खोली तो लग सूझ होगा ताप्रा टूल टूल इश्क पसों की धारियों की सुमन पगराने बाने जमीन दो कुर्दा खर्चा रवाने दा तने स्कूल तजी तेरे पुरा शरीफ सबक हुए और चिने सिद्ध तो कुम्भ जमाने सिद्ध बाबे कुम्भ ने कही ना चाहते नहीं से तूने के चाहता हर लेपे मज़गम ख़राब हुआ बदने से तूने असर ने कही ना खुद स्पीला के ना स्पीला के उसे जमाना कुरा पूरा ये सर ये दास के आखिर से चले खड़े दे नूर बना सके वो शर्मुली वो शर्मोलम कले यो सारे झगड़ा कले बल सारे झगड़ा उसे चकम दे बार द कूर द मालिक सर पर तमीजियों का सारे चकम दे द मुजफ्फर जी लपक गुस्सा के सर मात का और तले आवे सी करी दी खड़े जी सर में वाला मात को आगे वाले माते द मोर कंजल कोल तो तब हम वर्ता कंजल करियो का ना दातु दासे कड़ बदमाश रागले चागले दे सर मातूलो सर बच्चिया तो माले और सर पूरी तरह से मागी बोले बच दिए तो सुशु बता बांधी तो दुनिया टूर माशमान दास गई गिरे शरत है उस्ताद अलास दे पसर खतले दे रसूल अदर स्कूल तने दी तामा ते वेली दी अखवाशा दे मखिने में अखवाशा समाज तो बहिस समने में अखवाशा मुझे तो गुरु सुलम कवा समाज तो इस समाज ताद अलास दे खराब कितना जमा मोले पर गुजार वर को नुमारा बदायूं शी जितने जमा प्यारे दादा से केशा ज़्यादा बोले लेवने शुसो बोले रहते चारों वाला श्ता वर को वाला कि माँ भी हुई दूसरे बदा माला औलाद नम दाता में की देशी और दार टोल कसूर स्ता दे स्ता हाँ दादा सोकल ना तो प्यार पर से चारा रावा हिस्सा सब आवागा मरम के खुदा ने स्वाने मौका स्वान मर्च स्ता दला से रात दा फिर गुरु रुकीगी उसे ने माजा कूरा उसे रत में अल्लाह तबारक व तआला औदागद खूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दा फरमान दे जदा मोर प्लार इज्जत कवे औ कम औला की दा मोर प्लार इज्जत न कई जदा हुई दा दुनिया में पारला औ आखिरत के बे हम मखसूर भी नया जमा मुसलमान अमरुनो जमा बचो दखल मोर प्लार इज्जत औ कदर कवे जक चे द मोर द कोलांदे जन्नत ते औ प्ला प्ला द जन्नत का दादा
शहजादा तर देर जाते हो वर्षा और बाबा ने माफी उगाड़ा वर्षा वही रिश्तिया बाबा को बपेगी मैनेजर से अब देवा सलाम अलैकुम मैनेजर से वालेकुम सलाम तासु आओ पदी वाह आओ दा ठेकेदार से जरा सारा दिवस उजगार शो दे तो गोदाम खेम सवाल अमल लोड़ी गुरी जिसम न गुंजाइश ते पति क्या बतरा गेट को लोका हां जी बांदेशम बन कई दाड़ तो दा जमुन दरीजा का डरा दल तमुन रिजर गटू तो था सुबह के टाइम तुम शुरू करे कुर्बान दे शम्स अफ्तरा गोरा मुखो गंदगीर खलेकी چه دا چیری بری اونکو تا نو اللہ که پا منگبانه وقتی ریگی و دارت اویا چه تا بده دیده کوکه بندولو سمرا پیسی اخلی تا سودا سی نپویی گئی ززم چه سیب تا تیلفونو کم صفدر خان رو را لگه گزارا کوا پینزه دره ده پکار دی لس دره ده پکار دی کشل دره ده پکار دی بس پیسو باندستا سو ہوندے بے ایمان خلق خرچی گی زما ہن ایماندار نہ خبر سر تاسو نو کی خلق بارے باندې خبر شي قربان دشم करे बचे माफ करे ¡Ah!
وای خدایا دې بشه ما وای خدایا کور مې راغلو झाड़ी Oh.
کور کے سوکشتا مور دیسے شوا میں تپتی نشتا پلان ماشو میں پلان دے مرشو روڑ دے جلتا لارو ستا مور زوان دا کلے دا تلے بے چرت نوی یار سارا نتو دے دسکے سور کشا تو خود اڑو سڑی تو پلار نے تو لے دی معشومی تو دکا والے ورکا حقا زکا ماسٹرہ چی دخبول پیسو دا پارا مان دی کی کھوڑی لی دی دا خود اڑا کارا ہوئی رے گا دوم دا ظلم مکہ وا دا پیسو دا پارا تا دی معشومی یتیمی تا دکی ورکے مور کنڈا دا دا اللہ کار بدر باندے نازل شی دوم را غرور مکہ وا والا دا پیسے دے دے غرکا والا چه مور دیسه شوا پتا نشتا آمد چه سپس دی فیکتر مالک کلا جوڑی گم نن پس دی فیکتر مالک تیت تا یه رکا دیلا ورا و ظالم داری درین بوتل لی چرتا قربان نشی مرا ورا نعمتا نن مالا خدای زوی را کرده خاکان زکر شراب شکم یا خودی مبارک شا یا خودی مبارک شا رانا چیز بیر آزاد فلزان کرن تا پاو آلکا آلکا نئی سپیک در ہے نا تر سوچی ما خپل ځان بی گناہ نہیں ثابت کری ترقی بزو تر دی معاشری او دا قانون نا باغی ما باغی باغی سا بتا پا گولے ہوئے لما او کچرے تا بدماشان اس خرگلے اس خرگلے تا زم پخپل مرزے زی اس خرگلے پوینا نزی تانی دارا وایا سلام را گوختیم رستم خانا رستم خانا خفا کیوں یوں ولی زغستا زور تابیداری مشنا زدا جورت کولیشم چتا پخپل اڈر تانی تیرو خوانم اصل کی زمون یوڑے میں انسپیکٹر داخلی دی او اگر در سخت ساڑے دی آقا بھئی چی در طول دست نمبری تانی تیرو خوانا زمانم رستم خان دے سپت ماشیم سکو سڑب نیم او آیا اخپل انسپیکٹر تا دے چی سما دا میلاوی دو دا پارا دے سما دیری تراشی زس دا آگا دا پلار نو کرنیم آو
قانون هم د چا د پلار نوکر نه دی که ته ته بدماش یې نو زه د بدماشانو پلار یم پلار څه پېښې پوری چی دے سب بھائی مانے کولی آگا دے اکڑے اس اس دے علاقے تا ذرا غم اس سب بھائی مانی بالکل نشم برداشت کولے پوشے سر ایس پی سی اب راگے ایس پی سی ڈیڈی ڈیڈی زستا پکور کیم کل تا صرف آفیسر خیال ساتا سوری سر شایان خان مجھے مانو سر استا دے رویا سٹک ندا سی ریگم چتا زوانے پجوش کے چرتا قانون پخ پل لاس کے وانخ لے سر تا سو تا خپتا دا چی دا سی خلق خبر نہ پوئی گی دا سی خلق با دا ڈپ پا جبا پوئے خو خیر سر دارا تو ہے چی تا سو سنگا بے وقت تشریف روڑو دا فائل سٹڈی کا سر دس ہو دے دس دن شہزادہ اور پھر باقی دے دوڑے کوالی نہ ترنے نہ پورے جرم نہ کہیں لگیا دے او تو بد قسمت ہے نا اکثر دا قانون دا پنج نہ بچکی گی شایان خان زغوارن چھتا باقی دا گرفتارے دازی مواری تا پخ پل اگو چاہتا کی سر تاسو اس فکر میں کوئے اس دا باغی دا قانون دا پنجی نا نشی بچ کے ہلو اوکے سر یو ایمرجنسی دا زاغی لورزم ایمرجنسی ڈاکٹر صاحب زما لور بخشی ماسٹر صاحب دا فکر اس خبر نشتا نن سبا موسم ڈیر خراب دے تو ماشمار مارا اسی نے خرابی دی گورا بچے ڈیر احتیاط بکے دے یخ نہ تریو نہ وزان ساتے او اچار بنو خرے ماسٹر صاحب دا دوائے نے تلیکما بار نہ بواخ لئی او انجیکشن بولا گوئی جی تاسو خپل نام خی ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب دو گوشن شو نوازو دو گوشن شو برکا زی ڈاکٹر صاحب متا پوسکو ہیلو ڈاکٹر صاحب ایمرجنسی دا جی تاسو دن ورشی ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر صاحب گورا زما پسی سی چلو شو بی بی خیر دے حوصلہ کا خدا بخیر کی دل تسم لوا جی بی بی او سلاو کا زدہ ڈیر افسوس سروائم چستا سو معشوم مرد ہے ڈاکٹر صاحب زما معشوم کو ٹک ٹاکو پدا سوشو تا سو دے معشوم نہ سور کریو دادو آئی دا کمپلے خو پخوا باندھی شوی دی دے پنامہ باندھتے دو نمبر دوائی تیاری گی دا خو زہر دی زہر زہر نا
دادی کم سے کیا غصتے ہو دا بڑا بیرا کی جی بیرا کی ماسٹر سے تا سو پا علاقہ کے دا زہر خرسی گی سو کے اڑو تپوس نہ کئی جمائی علاقہ جالی دوایا نے جمشی دوایا نے خرسے ماسٹر سے زہر خرسے تو خبر ہو رہا ہوں ماسٹر سے ماسٹر سے گورا بخی شاہ زمونگ نسل ختمے جالی دوایا نے خرسے زہر خرسے زوسا مرکان دنن سنبھال کر ملک کو قوم دا دشمن جالی دوایا نے خرسا انسپیکٹر صاحب بے بوزے لگا بوزا دا دکھو رکھنا ماسٹر صاحب دا بدا تڑی رکھ گرانا پیوزی ادی تا پوس بدا رکھا کان کئی خا کان بکواس بکوا بوزے لگا بوزے ماسٹر صاحب ستا سوڑی رہا میرا بانی ستا سوگو دے خلق جو اندیوی نو پا دے معاشرہ کے بجرم زر ختم شی انسپیکٹر صاحب جرم خوبالے ختمی گی چی تاسو دا سے ظالمان دو سزا ور کئی پا پانسائی یو خیگا وئی چی دا مظلومان و خلقو جو اندونی سر لیو بے کئی ماسٹر صاحب دتا خوبا سزا ضرور ملاوی گی سبا دنور را خطونا مخ کی مخ کی با سدا خاکان ٹولی آڈی ختمی کم دے پامان اے پامان اللہ دیو کی ہو پدی خلقو میں بار نشتا گلنو ماشمانو وائے زمانگ اللہ یو دی زمانگ رسول یو دی زمانگ رسول یو دی زمانگ قرآن یو دی زمانگ قرآن یو دی مونگ ٹول قرآن میں چتوائیو مونگ ٹول قرآن میں چتوائیو مونگ دا اللہ عبادت کو بے شک چی اللہ یو دی بے شک اللہ یو دی سلام علیکم بابا بچے عزت ناظم سے تو ورزم بیا رازم اخا جی تختے ماشمانو ماسٹر صاحب تا ماں نہ پیجنی ماں زدہ جرمونو دنیا بے تاج بادشاہ خلق ماں دا خاکان پنم پیجنی ماسٹر صاحب تا دا جرت سنگو کو چی تا دا قانون پزور باندے پیوش پکی زما دا جیلی دوائیانی ٹولی فیکٹریانی بندی کی او مالای دا کروڑا روپو نقصان راکو ولی ماسٹر سے ولی تو خدا خبر رکھے زخویام چی پا دے چوک کری سریام پانسی کم
Thank you.
खबर शुरू किया सोकम बागी तसर तला से मजबूर है और तसर ढेर सालिम दी कम वक्त पचा में इंशी इस पते न लगी तले हुआ नहीं गौर वक्त हो रहे जाग अबे मंजल मुसाफर है इचा चेस मंजल निश्ता जका जमा बता मौसा कनी बे मंजल अब पातिशी और जमा पदे खबर अब लख सोचो के ता तो सपते दबागी समा सोचने को हम दताने शुरू कीगी हम पता खत्मीगी अरे लंडिया खोन दे ओको खोन का खोन दुना जालिम चाके वाचुलो देर चुल्ला कुने वाल हाहाहाहाहा
قانون باغی تدی اتکڑو پلی دو جوڑ ویری دی انسپکٹر دا باغی پا کتاب کے دا یری ٹکے نشتا دے او پاتش وی دا اتکڑے ندا اتکڑے دا باغی کالے دے او دا کالے باغی پخپل خوخا چھے او پخپل خوخا دا بدن نا بیر تغور زوی باغی دا کالے دا خپل غار دا پارا دا پانسے پڑے ہو گڑا دا اتکڑے پخپل لاسونو کی واچوا کنیم دا اتکڑے برتز پخپو کی واچوم او زان سر بدی پر اخکلو تانی تا بوزم اسے چکوا چو انسپکٹرا اسے چکوا چو نبی آواؤ رے کچر صدی را لاندکم نسب داد کڑے پخپلو لازنو کی پخپل آوا چوم او کچر تمی را لاندکی نبی آبا دی ابیت ہوئے چی ما تخیری اونکی چی ما تخیری اونکی ملنگیات آو زا دا تا دا جیل نکل رالی حقانا دا تا خوبا تا دا چی جیل تا تر راتل زما دا ورکوٹوالی حدد تے وان زا گوری پلار نیم تلے سیر تالا را گلے دارا تو گوئے چیتا دا اخپل لاسو دے دا گلے دے بس ملنگیا کل کل چی دشمن آغا ماغرانا بچی نو بیا دا آغا تاوا زان دا آغم دا سخکاری چی دا سر دا پاسا سر پیدا شو زکای پا اخپل زان پا دا آغلو مجبورا کری نا ملنگیا نا پدے خار کے لامور دا سے زوے ندے راوڑے چھ ماں سر بخ کرڑم کی تا خو بس یو باغی دے چا میں کلا کلا تنگ گئی خوز پدل ز پاغ باندے دا طول دنیا تنگوم مارا پریک دے یار دا خبرے باغی سر بیا را کاگو یار ما دوم را بودا پا جیل کی تیرا کرا اس را تتا دل دا خبرے کے زشی زو پا ما چا تا سکتا خورا که یار رازا
خیر ده خیر ده کمران زندگی ده زندگی ده زندگی ده زندگی ده خیر ده خیر ده کمران زندگی ده زندگی ده زندگی ده او زمان که ملنگی ده او دخلو بچای ده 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 جولای د دې تنونو کزم خالی خالی دا یا خالی دا یا خالی دا جولای د دې تنونو کزم خالی خالی دا یا خالی دا یا خالی دا زمونګه ملنګی دا او د خلو بچای دا زمونګه ملنګی دا او د خلو بچای دا بچای دا بچای دا د خلو بچای دا کلو سترگو تکاتمو مجبوری دا مجبوری دا مجبوری دا دخلو کلو سترگو تکاتمو مجبوری دا مجبوری دا مجبوری دا زمانگا ملنگی دا او دخلو باچای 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 دا باچای دا باچای دا دخلو بچای دا Bacharida, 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 bac
دلتا د شپې په ځای د ورځې خوبونه کې هم په پیپل کې او هلته ستا په علاقه کې ګلخان بچنګي ستا په نامه غټه جواری شروع کړې ده. جواری الګه تاو چاو غټلو دو غټلو ورکا لګنال الګه تاو چاو غټلو دو غټلو ورکا لګنال الګه تاو چاو غټلو گیسیو غټلو الګه گیسینال ورکا الګه دنګالو دماغ باندې زیات نه خراب سره استمه یو دو غټلې دې سره ویس کار نشته ک ګلخان دا باندې غن نه مشاهده بدل ورانه کی ګل دنګالو دماغ باندې زیات نه خراب ته ګلخان ملخان باندې به نه یاره کنه گیس می سر تخیږي غلې کینه ته ګلخان سپی جنې چاره خکاری چې خلک و تختی زمان نم گلخان دی او گلخان بدماشی کئی دل تا چا بدماشی مدماشی منی نا چه دل تا جواری کے نو نال خوب آور کے کنا سر گیا داو آخلی جی داو آخلی اے کی نفر لو بکرے اسم نشتا اے دنگاڑ جی یو چری دا سر گٹروڑا داو آخلی پی خوری گردا نا اے چ سوک نال نظر کی گنا نو لگ ما تا وایا مال بیا چل راضی دا وقت بیسی آوازی خر سرو گل خانا بند کرا گندا کیری دے اے چٹا کے دا تسو کی چٹا کئی نا چمنے بدماش وے چمنے بدماش دے چا پخی تکی چستا ہون تکی شپار زوانان پراتی دی او تبے ولی سمی زکا چی پلار دی راغو ہاں ہاں Thank you.
ګل د کدو ګل دې یو دې شو کاو لاندې ته بل دې مبارک دې شه اوس به خلک وای اولم باچی یخشی اولم باچی یخشی اولم باچی یخشی اولم باچی یخشی یو خودم خوشحالی تن پریدی دیره دا افسوس خبره دا چه سر پیسو گردولو دا پاره دی اخپل ناما اخپل جاما اخپل ایسیه تیر کرده دی او دا زان نده دا گل نه یو ازخی جور کرده دی زه ازغی نه مباغی زه گلوم گلیم پا طول مر با گلیم ما خپل ناما و جاما نه پیسو گردولو دا پاره ندی بدل کرده ما خوب ما خود هر څه د هغه شیطان د لټولو دپاره بدل کړي دي کم شیطان چې ما نه زما ورکوټه خور جدا کړې ده او زما پلار یې د خورو لاندې کړې دي صفدر واقعي ډېر نیک او ایماندار سړی هغه سره واقعي ډېر زیاتې شوې دي خدای دې هغه لا په جنت له فردوس کې ځای ورکړي ورور جانا زه خو تباه برباد شوم پاس می خودے اور لاند مستا سو اثر دا خاون می مرشو زوی می جیل تلاڑو بے سو کشو مرو را اور اس کو زمان دجن ایس مقصد پاتی ندی دا دی خبر حس پر مام کو ہو رے تر سوچ استا دا رون جو دیوی کنا تا تبا حس کس مت تکلیف ہو دا خپل کو رو گڑا او سلکوا سبر کوا دیر صاحب تاسو دلته راتو جرت څنګه وکړو قربان شم سیر صاحب موږ دواړه په خپلو کړو باندې ډېر زیات شرمنده یو قسم په خدای شرمنده یو موږ ډېر غریبانان یو موږ معاف کا خا غلی شئ دی بچو تاسو خبرې ته ځئ تاسو د معافۍ قابله نه یې تاسو زما د فکرې نه خپل دا یاشه اډه جوړه کړې ده او تاسو ولته چرس شراب او پوډر خرڅوي تاسو خود انسانیت قاتلان یې د انسانیت قاتلان موږ خپل جرم منو خدای دې پاره موږ د نوکرې نه مو باسا موږ دواړه معاف کا دواړه معاف کا تاسو دا معاف نه د چیل قابلیت یې زه به تاسو پولیس ته فاوله کوم سیرتم داسه که سیرتم آجا سیرتم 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 منی نه یار ورشا ورشا سنباله که ورشا قربان شو اغم قربان شو هلکا ماشومان څه شو ماشومان اسنه چې
تانی ته ځان نه رسای قربان شم راځي زو پسې راځه قربان بگم یخ جاڑا مغول رخ تنن پستا ٹول غمونا سما غمونا دی
کی خدا سے روان ہے تم وے چھ دا سڑک ستا دا پلار دے اس پ مچ خنے کڑے وے اخوا شروع کا شا دول مٹ دا خراب کو تلا جوانده قربان دشم سلاورا قاتلا تا زما جون برباد کړی دی زمستا ویلوس کوا ظالم ظالم لڑکیا ماستا جن تبا کڑیو آو تو زما دا جرم ثبوتے قربان دشم زد خپل جرم ثبوت جواندے نپریکدم نپریکدم کوالی نوالے ترزوانے پورے ہم ستا تصویر زما پستر کو کی خڑے دو او توے چھ سوخی مزا سا سستا اجل ما اجل Oh, my God.
موري سوكي سوكي خبر والے نکے سوكي खबर वाले नके सुखी बची सुखी तो जा चो चो बद किस्मत को कोता सुरत हो गई चिट्टा सुकम फरमानी समय से सिर निष्ठा जब ये दुनिया की आवाज है मां बयाबाना चिन्ह में सुख सूर्य लांदे के नास्ते देशी हम न जान दनवर न बच के बोले शम पूरा खुद खुदे साथ थे बचे खो इंसान ला पहाड़ हाल के दुखदे पाक शुक्र कर पकार दी पूरे जमियम कना बचे ना माशुम सुख दे मोरे दा माशुम न दे दा खुद सलवेख तो कालू बुढ़ा कर शब सड़े दे का दे दो फुटा दे और नोर कारुने दे सल गजियानु दी जमाया हर जे की जमुन दी से दी के कल घुमाया चाहता के ना नुकस्ता इस इज्जत वे नुमा बस्ता इज्जत करे वे बागी ए बागी पैदा हो खुम जमा दे सर सोरे जमा खाऊं दे ओ जलो आज ये दर पदर खोर पर सर कर से दो तो मजबूर अकरम तो जाने वाले हाँ चारम पखपल किस्मत गुलरुख चारम पखपल किस्मत जिस सुम्र बद किस्मत है इमा दवड़ पाली नवाले दर पदर खोरे पसर कर सब प्लार में नेमत है वो जलो और सजावार सुमा बेगुनाह गुनागार भी यह गजे मा
چه پناه کرد گناه سوزی غزه ما زخ وڑا خور بمی وڑا خور بمی خود خبر چه دا بلتون باور کی چرت سوزی تم رمو دا پس خود دے مورم را کنو آغم پستر گرندا زی سمرا مجبور ایما سمرا بے وس ایما چی اخبل مورتا مورم نشم ویلے باقی تو اخبل مورتا رشتی حال ولی نوے چی کم نیامت زما پلار وجلو او زیتی مکڑی ما او ماغ نیامت ستا پلار وجلو دی استا مورے پستر گواند رنند کری دا اصلی مجرم آغا دے تنا قصد آوے زمزم پا وہ بندے ملام بم کھنا تو بیا بم زمان مورم ماد اخبر خاون قاتل گھنی ترسو میں چی اصل قاتل داغے پخپو کی نوی غرزہ ہولے زاغے تا نشم ویلے چی زد آغی سکز ہوئے ما او باتی شنے مدے نن خوران بچو خو سبا بران نبچ کی گی قربان نشم تیار خورا تاتا چی سوئے دا رشتیا دی آو خان جی دمرا مدمو تاسو سروشوا خو تاسو زه اون پیجندم زه صرف پا نوم تیار خو نیما زه دیر دا کار سره ما دا دیر مطلب شو چه باغی دا سیکوریتی گارد صفدر زوی دی او آغرانده مور دا او دای لاسکه قربان دشم ما شکه دا فکره دا مالک لور دا دا خو زما دشمنان ټول یو ځای ته راغون شوي دي خو زبا د دوی نه قربانېږم څنګه ها لالا کتې ما قربانېږه زوی چې کله د پلار اوبو ته ورسي نو بیا د پلار د اوبو بوج کم شي تو اوس ښه په ارام ډډه ولګوه او ما خپل کار ته پرېږده هم ستا وینا ده که نه پلاره چې میخه خفه کې نو کټلې به ټپ ورکې ہے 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 آہا ہا
چھتی تنو نا و پالی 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 پال می اگورا زیم شرابی حال می اگورا زیم شرابی حال می اگورا کٹی بچر تا گر زوما دا پارانش پدا پا بیبانش پدا او دا مسافرو کٹی بچر تا گر زوما دا پارانش پدا پا بیبانش پدا او دا مسافرو پا بیبانش پدا او دا مسافرو مشران خبری کئی کنا نو دا کشرانو پکی سکار نئی آس سنبالی کلی کن جتی بھی لے آتے آزا دا باغی موری چیز تام لگا شان میل مستیا وکم آزا پریدا مخزا پریدا پریدا دا تلیل پریدا پریدا Ah!
सबरुका काका जी, सबरुका संग सबरुकम खाका न बचे संग सबरुकम तमलंगी पवजलो खो बागी जमाम लामाता का कुर्बान देशम दाग बागी दे चाच स्ता प्लान और जमा दोस्त दिलावरम वजले दे
در تبز او زال لکه کرمز تان بطول جہان لکه کرمز در تبز او زال لکه کرمز تان بطول جہان لکه کرمز ما لگوالے استاد منی تاکی مد دے मीना पति दुनिया जनात ते जनात मीना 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 पति दुनिया जनात मीना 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 पति दुनिया जनात ते जनात मीना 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 पति दुनिया जनात दतूरुस्तर गुना दिलरी काती चकी दगुलों ना सकी रंजूर दीकड़ामा दगुलों ना सकी रंजूर दीकड़ामा दतूरुस्तर गुना दिलरी काती चकी दगुलों ना सकी रंजूर दीकड़ामा दगुलों ना सकी रंजूर दीकड़ामा او بل قربان یو مولے بنی دا محبت یو مونگ جوندی پا محبت یو مونگ جوندی پا محبت یو زکا دمینی نم پٹول جہانو چاہتے زکا دمینی نم پٹول जहानु चाहते मीना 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 पति दुनिया जनात ते जनात मीना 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 पति दुनिया जनात मीना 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 पति दुनिया जनात ते जनात मीना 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 पति दुनिया जनात Master Sahib.
تو زه هغه بختورم چا چې په خپل ژوند کې پهلا تنه نه منلې مطلب څه دی او ته ویل څه غواړې زه تا ته صرف دې وینا لاره غلیم چې زما د باغی د لارې نه اخوشه کنه نه بیا به سر وخورې ځکه چې زه باغی سره ډېره زیاته مینه کوم تا خپله خوله به دې لږه په واک کې خوځې او که بیا تا په دې خپله خوله باندې د باغی نوم واغېشته که نه زه به ستا تا خوله ماته کړم تا دا جرأت څنګه وکړو چې تا په ګلرو خلاص اوچت کړو کومه چې زما ژوند زما مینه ده که هغه ستا ژوند او ستا مینه ده نو ته زما ژوند او زما مینې بختورې دا مه هېروه چې ته یوه ډمه یې او یوه ډمه د یو تماشبین د شپې مشغوله خو جوړېدی شي خو چا د کور میرمن نه ته یو بیټې مې د ژوند مقصد دولت وي مینه دولت وي منزل دولت وي او د دولت طلبګار یو ډمه د یو شرابي کبابي د یوې شپې ناوې خو جوړېدی شي خو د ټول عمر دپاره د چا ښځه نه زه یوه ډمه یم یوه ډمه یم زه خلک ما ته سپک ګوري بدنام یم خو زما د ستا په مینه قسمې باغي چې زه به تا خپلومه نو په کله غوږونو واوره که ته نن نه پس زما او د ګلرخ تر منځه راغلې نو مړه به دې کړم واره باغی ایا ساتا کت زمان نشوی نو دبا چابم نشی سب دامو مجرم آسان بم مرکم بینن خروٹا دیر خوندو کو دا علیه بچی پلاس کې خدای تعالی ډیر زیات خواږه پیدا کړی دي مهرباني انکل ژوندی اوسه بچی ما یو فیصله کړې ده چې د ژوند او د مرګ هیڅ پته نه لګي خدای خبر ژوند را سره کله مرګرتیا پرېږدي نو زه غواړم چې په خپل ژوند ستاسو دواړو وعده وکړم هغه که چېرې تاسو دواړو ته زما په خبره سه اعتراض نه وي ډیډي ما ته خو څه اعتراض نشته خو تاسو دوی نه تپوس وکړئ چې دوی ته خو څه اعتراض نشته ته څه وایې بچی جی انکل ستاسو حکم په سر سترګو باندې انکل ستاسو په ما ډېر احسانات دي تاسو زما غوندې لا وارس چې نیلا ته خپلو بچونو هم زیاته مینه راکړه خو تر څو چې ما ته زما خور نه میلو شوي نو زه د واده سره جوړه نشم اغوستې ایم سوري انکل ایم سوري ډاکټر صاحب زما د مور سترګې خوب شي که نه ٹھیک به شي انشاءالله تعالی یو آپریشن به کول غواړي په دې به ستاسو له ساته لکه روپۍ لګي ته د پیسو فکر مکوه ډاکټر صاحب بس زما د مور سترګې ټیک کېدل پکار دي بس تاسو سبا پورې د پیسو بندوبست وکړئ زه دې اډمټ کوم خدای به خیر کړي ډېره مننه جی ډېره مننه دعا کوم خیر به شي لاسه کوموري لاسه اون بارک تیشه موری اون بارک تیشا اوس پس تاسو سترگ دیر زر تیشی او بیا با پیدا خیلی هر سوینه خود دیده تاسو دوانا خوش آلی ساتی بچو موری زمی هم کنا اللہ دی دام خوش آلی ساتی بچو آو آمین یا لگه جمنی هم دادا مور بی بی خال ساتا
कमरा ورته واخلا او زو ورزم لگا د پیسو بندوبست کوما ماتا اجازه ته مور بیبی خدای دې ملشه بچی الله پامان خدای پامان الله دې مددگار شه الله پامان ایسا مودی خاکان بچی قربان دشم دا پا کم سوچونو که غر که حسی کاکا جی دے ماسٹر تفی کروڑای ما چی دے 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 خسن که خوب پا دیستر گو که می نیخ را لگی بچه لینا پوئے گم چی سور سرو کم کلا بای پیدا گون تا سنی جیا خاکان بچه چه کاکا دی جواندیوی نو بس سوچونا مکوا خاکانا چه زور ستاوی او اقل زماوی نو زمان دا پنجو نخکاری سوک نشوڑے تو گورا چه سا داغ ماسترنا سنگ قربانے گا ماخلا ماتا دا مور ناما سما دا مور دا نونا نفر شوی دی بچے مور متاثر سے زیادے کڑی خدا اولاد مور تا بد ویل اللہ خفا کی گی او اللہ خفا کو دیر گناہ دا تانیدارا تو چاکور تا بغیر اطلاع رانا نوتل غیر اخلاقی و غیر قانونی خبر دا نو بیتا سنگ جراتو کو ماسٹر سیب ماسٹر سیب ما خونا غیر قانونی کار کرے دے او نمی غیر اخلاقی کار کرے دے ماس رستا دا کور دا تالاشا ورنٹ دے ماستر سیب من دی اطلاع میلاو شوی دا چی تا پا خپل کور که دا نجایز وسته کاروبار که دا دروغ دی دا سازش سی ماستر سیب ماستر سیب بلڈ پریشر بنهایی که او دا دروغ را رشتیا دی من با دا کور تالشی والو کوستر اونو وطا نستالاس و زما گریوان او کوستر اونو وطا نو بیاده ورشا لکا تلاشی والے بریده ماسٹر سیب ستاسو دی ماں نارے نظر دیر جات متاثر ہیں زکا مادہ پیسل اوکڑا چیز تاسو پریدم زائی تاسو تلے شئی زائی
دیلو بچو تو خوپے ورکے تانیدار صاحب ما تا پتا چھے تو ما سر کم حرکت کے خزم پختونیم تخت منا اولمی
چلو شو بچے دات جاڑے بلے ستا پا مخ پاندے خوبا ار وقت خنداگانی بے او نن تا دا سے پریشانی ماتم ہوا ہے کنا بچے زمان تا رمانم سے دیر جب ہوں تا کی جوندی کنا لیلا تش پی پا تیرو کی شوشی او تا روزی پا رانا کی ختم شی پلیسترگی پا مزا مزا کولاو گئی احسان ٹول عمر کے بھی نہ کما موری بچے خدای دې ستا په شان ته نیک عمله زامن هر چا لول کی تا په ناپېژن غلو کی په ما ډېر لوی احسان کړی دی مورې مورې ما تا ته ویلو کنا چې کلم ساسو د سترګو رڼا واپس راشي نو نو زه به تا ته خوشخبری وروما او هغه خوشخبری دادا د چا په وجه چې ستاسو د سترګو رڼا راغه اصل کوم دا باغی ستاسو سکه زوی دی نا ته زما موسی نشکی دی باغی تا دل تا بلاری ستا دا مور دسترگو پتے کلاوی گی او غطا لی دل غواری در آزا دننا بازا موری شکر دے چستا استر کے واپس راگے اللہ دے تعالی شکر دے خدا تیرے مردر کی بچے
अल्लाह ताला ढेर मर्डर की बची, ढेर मर्डर की तो ये खूब प्रदेश भी खुदा माला तखपल में तो नसियाती सतरा को और ये समाह गजवेव जखपल प्लारे मर को हाजी है दर पदर कोरे पर सर प्रयोग सब दर पदर कोरे पर सर प्रयोग सब Master Abbas. Here they are, Karolam. Horse, back up. اسپتال وقت نہ دے وقت ختم شو کل ما پزڑے اور راز دے اخرت ننوائے کہ دا جی نہیں زما لور نہ دا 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 سیکیورٹی گار صفدر خان لور دا بس کخوری چاڑا ما ستا اسرا استا رور لاجون دے دے لاجون دے دے نہ تو زمان رور نے تو ہو قاتل ہے قاتل تمہارے جیسا اسرا جوڑ شے تو ہو دخل کو لے دخل کو اسرا اخ لے زمان خسرا پھم دا اسرا ما پدی دنیا کے زمان سوک نشتا دے زمان سوک کم نشتا پدی دنیا کے سرا بابا ہم غم لار بس لار جد دل سرا لاش دل سرا زمان سوک کم ننی پکار لاش دل سرا زمان ننی پکار سوکم تو زمان بابا مرشور تو لاش دل سرا لار یا بابا جی بابا جی بابا جی हसे मचेड़ा तारो ना द बिजले रानी वे नशे जमा जल्फे जेले तेर पमा पसे पचगो चगो जाड़ी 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 गर्जव मचे जसरे शुंडे प्याले जिनेया वो कमाल तजनेया
باغی آو کر بوشی کاغذونو ما جمع کړی بدماشانو نا یو ماشومه بچ کړی وا او یاد نه خود دې هرڅ تا ته سپه ده هغه زما خور ده الیا دا الیا خور یې آجی خو هغه څنګه ده او چته ده هغه ستا خور ټیک ټاک ده خو خوشحاله ده او زما په کور کې ده او هر وخت یادې رښتیا او زه هغه سره ملاوېدل غواړم راځه چې ملاوې شو پاری پاری ستاور زوانه دا کولی دا تیلی بای شرط نوی یار پسی سوکی تا بچی زو زستا بدنسی بلور زمالور چینه دات سوی ها زو زستا بدنسی بلور نسرین یم نسرین زما بچی زما بچی ما های ما تا بچی زستا خودی که گناهگاری مور تا مور ویل غد گناهگانا ما دات سنگا برکی بچی تکری ما تو ما آگا موری کنا چاچو دخپل حواز دخاتر از کور کی واسی پدی غسم اخپل یا سرو تخدی دی تیلی وشی شکی زما مور نا زکه چې د خپل حواس د پاره د خپل اولاد قرباني ورکړې ده شرم لازم مال چې ستا او د ښځې ته مور ویما ته مور نه ته مور په نامه باندې ډېر وی کنځل کنځل شرم دلې پکار دي شرم دلې پکار دي چې دا لاسې ځمې مور ته کنځل وکړ هی دا مور نه فرشته ده فرشته دا دا خو هغه مور ده چا چې نهه میاشتې ته په ګېډه وګرځولې ستا د پیدایش تکلیفونه یې برداشت کړل ته یې ودکې خو په خپله ټوله شپه شوګیره وکړله ستا مور بې ګناه ده نسرین بې ګناه ده ځکه چې ستا پلار په کومې فیکټري کې سیکورټي ګارډ و هغه زما د پلار وه او ستا مور چا یار سره نه وتښتېدلې زما پلار له سوال نه راغلې وه چې ستا هغه مستقبل جوړ شي مورې زما بچې مورې مورې بچې معاف کړه ما معاف زما نه معاف کړه مورې زما بچې مورې مورې ما معاف کړه او موری نن زه تاسو ته یو بل حقیقت هم ښکاره کول غواړم کوم باغی چې ستاسو اسره جوړ شوی دی ستاسو خدمت یې کړی دی اصل کې هغه باغی ستاسو کزوی شاهزاده دی شاهزاده دا ته څه وی ګلو بچی دا ته څه وی زه ټیک پېم موری زه ټیک پېم خو موری باغی د خپل پلار قاتل نه دی هغه د پلار قاتل خو نعمت خان دی نعمت خان خو دا هغه حقیقت دی مورې کوم چې تاسو تر اوسه پورې نه دی تسلیم کړی خو دې ګواه دی مورې چې باغی بی ګناه دی بی ګناه د وړوکوالي نه تر ځوانۍ پورې داغه په سترګو کې صرف ستا تصویر دی مورې صرف ستا تصویر داغه د سترګو پر وړاندې به وي خو مور ورته نشي ویلی
ستکا چې غیرې دو هغه وی چې زما مور مال بیا جدا نشي بس کا بچي بس کا کله داس له په می پپړه کوچي ماخ پر ځلې بوزا بچي ماخ پر ځلې بوزا ماخ پر ځلې ویله بده زه بوزم قربان دې شم ماته پلار قاتلا سبطار چون دی پرې نه دم را په مخه کې perfume oh mur bibi pa khair stadi mashi khay kana mur bibi kaka ji ta rishte aveli che taqat zamai awakal stai no bya baghi ta gora che sanga zam khpol razi ya dishi aga tang ha شم
ټوپک تی اور زوا کنی مور دے قربان شوا Back up. سوګل مختوري پاتې سوګل لا باغي مختور زنا مختور خوتي زه خو سره مت نصیبې ما مختور ته او خدای دې تا همیشه مختور ساتي ما Oh,
मोरे जमा बच्चे लाला खोरे बाकी बच्चे बच्चे मत पता था चिका नुस्ता मरस्ता नकड़ा नुस्ता ने वो बाग जोड़ छो उसता सरसदा वादा कुम चिकानून बताला कमन कम सजा दर कही सजा न नहीं रहेगा डिप्टी साहब कदा वतन दे पुलिस तम यो खास दे कदा वतन यो सिपाही मखपल ड्यूटी पे ईमानदारी के न द पुख्तुन ख्वा पा हर कोर के बा कर्नल शेर खान मलक साद खान और द सिफत गयूर पशान को हम परस पैदा की गई समा पशान बागीना Rasa inspektor.